پرون دا ټیم پر ایران باندې حمله وسوله تر نن ورځې پورې څوک هغه علي خامنه‌ای د دې چې کوم دی هغه صحیح هغه ولاړی د دې وزیر دفاع هغه ولاړی د دې ارمی چیف هغه ولاړی اوس دلته الله رب العزت هغه بل خبره د سنی او شیعه د مابین ځواب اسی بل خبره دادا چې دلته الله رب العزت و دې ایماندارو خلکو ته هغه په دنیا کې ور پیښي او چې کوم هغه ظالمان دي جهنميان دي هغه ته په آخرت کې الله ور پیښي الله دې ور پیښي الله دې کورونه د غش د ور ډک لکه چې د مسلمانانو کورونه پر اسکول باندې بمبار وکي اسکول باندې انجونی ولې یو سل شپږ اتیا انجونی دا نن لا خبر تقریبا 200 ته ورسېدی دا خالي انجونی چې دی هغه مړې کړل اوس خو پر دې ځای دا کو طالبانو کړي وای دا کملایانو کړي وای دا کوم مسلمانانو کړي وای څه حال به وای الله انجونی مړې کړل الله پر اسکول بمبار وکي الله تعلیم نه پریږدي الله دلته چا پښتنه وکړله الله رب العزت هغه جهنم ځای کې چې کوم فرعون او حامان شداد او نمرود پکې پراته دي دا دونه لوی ستړی رااله موږ خپل تخپل کې سره اخته یو سیده دا ډیره لوی ستړی ده زور دې ته ویل کېږي چې په خالد سلرویس کانټي کې ستا ارمی چیپ لکه ملاو چی لکه د اکثر طبقه چې ټوله ملاوي ای خامنه‌ای لور زوم بچان ای وزیر دفاع ای سره کوم کیسه مشته دا خبرې چې و ځکه نه لرم کرا خپل ملائکه خپل سبقا وای ته چا اجازه نشته دې خبر صحیح ده وته اندازه خو لګو دا برایي تر دغه بارډر صحیح ده چې راورسېدی دا نه مش پریږدي نه افغانستان پریږدي په لا اله الا الله کوم پریږدي مش په دې نه پریږدي چې اټم بم لرو دی په دې نه پریږدي چې اسلام لري صحیح سلو الله پاک د مشکلات مابین ذلیری کی الله پاک د مسلمانانو حفاظت له هر طرفه وفرمایي چې هر ځای مسلمان دی تاسو اندازه ولګوئ کویت اردن قطر دبی عراق ریاض پر دې ټول کې اوس په لاله بد ورځ روانه ده صحیح سو ګرد مسلمانان دي پاکستان افغانستان دا چې بیا کله لږ وخت تیر سي دا ګرځ غبار څه سره ولاړ سي لږ مابینس کې شایسته تاریخدان تاریخ ولیکي بیا به تر سترګو وښ کې به چې دا معنا ولا دا هر پروګرام هر پلان چې روان دی دا هغه بل درته کوم الله څه وایي الله څه وایي الله وایي وایي ته جهاد کوه جهاد مه پرېږده که ته وا غم دی درد دی مشکل دی الله فرمایي د هغه درد و غم مشکل دی هم لري صحیح سو او ته چش لري که درد و غم لري نو الله هم لري و الله ته د رحمت امید هم لري جنت هم لري د پیغمبر علی السلام مبارک سپارش هم لري شفاعت هم لري دی درد لري غم لري او داغه څخه ما بعد سیده جهنم لري بیا مسلمان ناکام دی ولی ناکام دی سبحان الله خبر خو عزیزانو ډیره سره چپدا شپټول تقریبا په جنگ تیر وسوله د افغانستان او د پاکستان ومشتا ما سوا لدعا او جړه بل یو شی نه دی راپات موږ به د الله په دربار کې ژاړو موږ به د الله په دربار کې دعاګانې کوو چې یا الله فضل احسان یا الله عفو یا الله مغفرت یا الله معافی موږ ټول توکا د دې جنگ داسې مثال دی عزیزانو لکه د بابا او د اکا چې سره جنگي او بیا نیک اولادي نو هغه بیا حیران دی چې دا خو زما د بابا مشر ورور دی یا کشر ورور دی دا خو دواړه سکني ورونه دي او زما به یې ستور ولوېږم نو څه به ځینې جوړه شي د دا رقم نیک اولاد دپاره ډېر لوی ازمایش دی امتحان دی چې زه د بابا لاس ونسم که د اکا لاس ونسم زه د بابا پر سر ودرېږم که د اکا پر سر ودرېږم زه د بابا طرفداري وکم که د اکا طرفداري وکم بس بعینه په داسې امتحان کې نن الله پاک موږ مبتلا کړي یو بیا بله خبره دا د عزیزانو چې ډېر داسې کسان شته چې هغه د پاکستان خلاف دي او ډیر داسې څوک شته چې هغه د افغانستان خلاف دي ډیر داسې څوک شته چې د دواړو ملکو خلاف دي موږ الحمدلله نه د پاکستان خلاف یو نه د افغانستان خلاف یو نه د دواړو خلاف یو
چې کوم څوک د پاکستان خلاف دي هغه هم دا جنگ غواړي، چې کوم څوک د افغانستان خلاف دي هغه هم دا جنگ غواړي، چې کوم څوک د دواړو خلاف دي هغه هم دا جنگ غواړي، او موږ په دې کې د هیڅ چا نه خلاف. صحیح سلو موږ بدلته کردار د مسلمانۍ ادا کوو. موږ مسلمانان یو، الله موږ ته خپل کلام را کړی دی او بیا موږ ته پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام الله را کړی دی، نو موږ به د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام لارې ته وګورو، بس هغه لاره د هر مسلمان دپاره هغه بیا د جنت لاره ده. او بیا بله خبره دا ده عزیزانو چې په دغه وخت کې ما سوله دعاګانې به ډېرې کوو. موږ بل څه په وسه نه دي پران، زه کته موږ څه په وسه پران دي، موږ څه کولی سو. او خیرخواهانو د تمام دنیا د مسلمانانو، د تمام دنیا د مسلمانانو د ملکو موږ خیرخواهان یو، نو ما ستا دپاره څه کول پکار دي؟ اوله خبره دا ده بحث و مناظرې مه سره کوئ. دوه ښایسته ملګري شایسته اشنایانی، یو پاکستانی دی بل افغانی دی، ښه ورورګلوي ده، بیا دغه رقم رشته یې ده په مابینځ کې، بیا مجلسونه شروع کړي، یوم سلام بند کړي بلم سلام بند کړي، یوم شکنځا وکړي بلم شکنځا وکړي، بله ورځ به الله پاک صلح و روغه راولي. دا زما او ستا جنګ دا په چیش کې دا و شیطان ته ګټه چې د هغه وکړله. بیا بله خبره دا ده عزیزانو چې موږ خو ما دا دعا خاص کر ډېره کوله، مال یا الله د ایران او د امریکې مشکل مه راوله، یا الله د ایران او د امریکې مشکل مه راوله. او کرالی دا ډېر لوی مشکل دی. تاسو خو زما په خبرو باندې لوبې وکړې، مسخرې مې کولې، ګپې مې کولې، ولته څنګه مسلمان یې چې ته داسې خبرې کوې؟ پیغمبر علیه السلام مبارک چې کله جهاد ته رتلی توره یې د ځانه سره اخیستې او پر آس باندې روان و. اسباب د دنیا ځان ته ډېره لویه خبره ده، او په شریعت او په قرآن او په حدیث کې و موږ ته دا شیان چې دي هغه سته. نو موږ خو دا دعاوې کولې، هغه الله رب العزت په خپل کور کې راته جنګ جوړ کړي، په خپل کور کې. او بیا بله خبره دا د عزیزانو هندوان نه دي، هندوان دا مشرکان دا د غوا بولې چې خوري، دا پاکستان نه غواړي. هغه څوک چې یهود دي چې زموږ ازلي دشمنان دي، هغه اسلام نه غواړي، او د دواړو دا پروګرام دی چې نه پاکستان پاتې سي او نه اسلام پاتې سي. دی خو نه ده چې یهود به د افغانستان طرفداري کوي، هغو ته دغه اسلام دا د هغو په سترګه کې ډېره خیره وله، ډېر لوی ورته مشکل دی چې دا څنګه اسلامي نظام، دا څنګه د قرآن خبرې، دا څنګه د احادیثو خبرې، دا څنګه د اسلام څخه خلک څه کېږي متاثره کېږي. انګریزو هم ایمان راوړي، چینایي هم ایمان راوړي، جاپاني هم ایمان راوړي، جرمني والا هم ایمان راوړي، فرانس والا هم ایمان راوړي. اوس هغو ته دغه اسلام بیا خوند نه ورکوي، و هغه هندوانو ته زموږ وطن و هغه ظالمانو ته بیا د چا د اسلام قلعه چې د هغه خوند نه ورکوي. الله پاک د دې په دا خپل مراد کې نه کامیابه کوي. موږ به دا دعاوې کوو چې الله په دا زړو کې کم نفرت دی دا په محبت سره بدل کا، کم عداوت و دشمنی ده دا په دوستی سره بدله کولې. ولې مصرف القلوب یا الله ته یې زړونه یوه خوا بله خوا ته رړی. یا الله ستا د عظمت په خاطر، ستا د رحمت په خاطر، د ابراهیم علیه السلام په خاطر، د محمد رسول الله په خاطر، هغه د متی الله تراب ویل د مکې په خاطر، د مدینې په خاطر، دا جنگ دا دشمنی په ورورولي بدله کړه. دا جنگ او دا دشمنی په چیش بدله کا، دا په ورورګلوي باندې بدله کا. یا الله ته صلح راوله چې کوم مشکل په مابینځ کې دی، یا الله دا مشکل لري که دا زموږ دعاګانې دي. بیا بله خبره داسې ده عزیزانو، جنگ چې خوند کوي هغه یا د هندوانو سره چې مشرکان دي، یا چې چا زموږ کعبه اوله قبضه کړې د دې سره جنگ خوند کوي. په ذوالجلال فتح هم خوند کوي، شکست هم والله العظیم خوند کوي. او موږ ته الله دا ویلي دي که تاسو جنگ کوئ د جنگ ځای چې دی هغه دا دی. هغه بله ده چې د قیامت نشانیانې دي موږ په خپلو کې سره اخته سولو. او بیا بله خبره دا ده عزیزانو، موږ ازمایش نه غواړو، الله دې هر مسلمان وساتي. د الله رسول به ویلې دا مه غواړه چې الله ما ته د کافر سره جنگ را پیش کې، نه دا مه غواړه. او که بیا جنگ رالی بیا د تورو تر سایو لاندې ستا جنت دی، بیا به نو سر نه سپموې. صحیح سلو. او بیا بله خبره دا ده عزیزانو، په جنگ کې انصاف نسته. جنگ د هلاکت دی، بربادی ده، تباهی ده، لویه فتنه ده. په دا کې بیا چیش نسته، انصاف نسته.
له یوې شکنځا جنگ شروع کیږي پر 100 شکنځا درېږي ختمیږي له یوه مړي جنگ شروع کیږي پر 100 مړو باندې بیا ختمیږي درېږي او بیا بله خبره دا د هغه یو محمد رسول الله چې جنگ یې کوئ د خپلو د اسلام د الله د رسول د دین د دشمنانو سره د یهودو نصاراو سره څه به کول د کشنیانو یې هم خیال ساتئ د زنانو یې هم خیال ساتئ د سپین ږیرو یې هم خیال ساتئ هغه مذهبي چې کوم پیشواګانو د هغو به هم خیال ساتئ صحیح سلو او بیا بله خبره دا د عزیزانو که ته ماته وایې چې مولوي صاحب ته ولې رښتیا نه وایې څوک ملامت دی ولې دا نه وایه خبره دا د زه قاضي نه یم ما ته دا مسله ښوول سوې نه ده او بیا د جنګ په ورځ سړی دا نه وایي څوک ملامت دی څوک نه دی ملامت خو موږ د کلي جنګونه لیدلي دي د جنگ په حال کې ته د یوه لاسونه کشی د بل هم ته ملامت یې ته ملامت یې نور و جنګ ته زور ورکوې نور دا به تاریخ بیا دا ثابتوي دا به لیکي چې څوک پر حق څوک ناحقه چا جنگ جوړ کړی و چا نه و جوړ کړی څوک په دغه دواړو مسلمانانو کې یو خبر نه ولو دا درېیم څوک راغلی چې دا جنګ یې جوړ کړي دا به بیا وروسته معلومې شي موږ قاضیان نه یو موږ به خالي دعاګانې کوو الله ته به ژاړو یا الله ستا فضل غواړو یا الله ستا احسان غواړو یا الله ستا د عظمت په خاطر ستا د لویۍ په خاطر ستا د رحمت په خاطر یا الله دا جنگ ختم که دا جنگ ورک که تر قیامت یې مراوله د هیڅ مسلمانو د مسلمان په مابینځ کې جنگ مراوله یا الله اصلي خبره دا ده چې کوم ځای د جنگ الله را ښوولی و هغه موږ پرېښوئ الله رب العزت په کور کې راته جوړه کړله اصلي خبره دا ده الله پاک دې د دواړو ملکو حفاظت وفرمایي د دواړو ملکو دې الله رب العزت په مابینځ کې صلح و روغه راولي داسې خلک ستا هغه چکچکې کوي الله دا ویډیو جوړې کړي موږ نه غواړو قطعا نه غواړو که زما هغه پښتانه څه وایي یا مور یا بابا څه وایي و یو زوی مې یوه سترګه ده بل زوی مې بله سترګه ده یو ورور مې یوه سترګه ده بل ورور مې بله سترګه ده زه نسم کولی لحاظ د چا هغه ځان ته خبره ده زه په دې وطن کې اوسېږم ته په هغه وطن کې اوسېږې ما ته به خپل وطن محبوب و تا ته به خپل وطن محبوب خو د محبت وجه دا نه د محبت بیا ثمره دا نه چې زه به تا تباه کوم ته به ما تباه کوې الله دې د محمد رسول الله په خاطر الله پاک دې د محمد رسول الله دغه نازنین محترم هغه عظیم ادې په خاطر دا مشکل لري کې دا مشکل دی الله پاک نور نه درازي دا مشکل دی الله پاک نور نه د خلکو کورونه پکې تباه کوي الله رب العزت دې زموږ په مابینځ کې د دې دواړو ملکو په مابینځ کې داسې صلح راولي چې بیا کله د مکې مسلمانان او هغه مشرکان چې کوم بیا هغه مشرکان مسلمانان شو څنګه روغه راغله څنګه حضرت عمر فاروق د پیغمبر علیه السلام مبارک په مرګ پسې ور روانو د وژلو بیا الله چې شو نصیب کوي الله پاک دې داسې روغه راولي داسې صلح راولي موږ د هېچا طرفداري نه کوو په جنګ کې به څوک خوټ سوي خامخا به خوټ سوي موږ د دواړو سره ژاړو دا داسې نه ده چې خدا نخواسته موږ د چا په خرابېدو یا د چا په خرابېدو موږ نه خوشحاله کېږو د هېچ چا د همسایګان دا ډېر لوی دیوال دی یو بل د عزت دپاره ته زما د عزت دپاره زه ستا نور څه نسو ویلی بیا به خلک راولاړ سي زموږ بیانونه به بیا ټوکړې ټوکړې کې د مابینځ بیا خبرې وباسي بیا به هغه مجلس چې جوړ کړي چې ودې ته فایده کوي بس ماته ته وختي هم ویلی دي چې کله هم داسې مشکل راتلی زموږ اوریجنل کوم پیج دی 2 میلیونه کسان دي هغه لره راسي بیا زما ټول تور سپین در ښکاره کېږي رښتیا او درواغ ښکاره کېږي خپل و پرېدي در ښکاره هلته راسئ په هغه کې بیا زه د هغه زه جوابده یم که ما یو خبره کړې وله که مې ښه کړې وله ما ته به دعا وکړي که مې بده کړې وه زه به معافي واخلم صحیح سولو دا خبره په غور واورئ د چا په خبرو پسې ځئ مه داسې زورورې ویډیو به کله کله جوړې شي بیا به خلک زما په مرګ پسې چې درځئ کله به لایکې زه به هم نه یم لکه ته چې ناخبره یې زه به هم په دې خبرو دغسې ناخبره یم الله دې زموږ د وطنو د ټولو مسلمانانو ملکو حفاظت وفرمایي زموږ د وطن د افغانستان د ایران دې الله حفاظت وفرمایي که هغه جنګ جوړ شو بله ورځ به شي د هغه شي په دنیا کې چیرې مسلمانان دي الله دې هغه سره اخته کړي چې هغه دواړه جهنم له راځي الله دې هغه سره اخته کړي چې هغه دواړه دا غواړي چې مسلمانان په غاړه کې سره ولویږي الله دې مې وساتي الله دې مې وساتي الله دې مې وساتي دا بل حدیث دی عزیزانو
ما خو دومره آیات الکرسیانې ویلي دي دا یوازې د خپل وطن دپاره نه دغه وطن دپاره مې ویلي دي دا د دې چې د زخمیانو د خوږو د مړو دپاره نه دا د هغه چې دپاره هم صحیح سلو د تا موږ دا نه کوو د مسلمانۍ و د کلمې د قرآن د الله د وحدانیت د رسول د رسالت و موږ ته دا امر دی چې دوی به داسې کوئ صلح راوله روغه راوله دروغ پکې ووایه په صلح کې الله پاک دروغ موږ ته جایزه ووایه روغه راوله صحیح سلو ګټه د چا ده ګټه د هغه جهنمیانو دي چې زما او ستا ازلي او ابدي دشمنان دي الله هم راته ویلي دي رسول هم راته ویلي دي ایمان هم راته ویلي دي کلمې هم راته ویلي دي قرآن هم راته ویلي دي حدیث هم راته ویلي دي هغه زموږ هیر دي